وایس اف گندهارا د خپل پروګرام د سوابی او د دې مدارس په حواله نن دلته په ټنکوی کلی کې د جامعه رشیدیا دفتر کې سره ناست یو. ګاډ منارا زروبی یوسفی مرغوز دا په سوابی کلی کې د سوابی په خطه باندې په زوړ ګندهارا کې د تاریخ په پاڼو ډېر څرګند دي. د ګاډ بابا جی صاحب گلباچا صاحب په لمن کې د علم و عمل دا رڼاګانې د زمانو راشي عام ولس ته رسي. دا خطه او د دې عوام بلا شک و شبه د دینی امورو ښودنې په حواله د زده کړې په حواله همیشه سینه صفر ولاړي. ټنکوی ګڼ شمېر فارغ علما کرام د اباسین نه پورې بل اړخ ته یعنی چج غاړې ته هم رسیدلی دي او د دینی امورو خدماتو لپاره په کلکه باندې هلته مستقل استوګن اختیار کړی دی. نه صرف چچ علاقه بلکې ټول پنجاب سند او تر بلوچستان پورې د دې علاقو اگر رڼاګانې خورې ښکاریږي. دا نن ورځ زمونږ د وایس اف ګندهارا لپاره ډیره د تبرک ده چې په یو لوی دینی درسګاه کې په دینی امورو خبرې کوو. ګران حضرت محتمم حسین احمد صاحب زمونږ وړاندې دی او دی چې څنګه فارغ شوي دي د هغه زمانې نه راواخلې تر اوسه پورې چې په ګیره کې ویښته په سپینېدو روان دي دې خدماتو ته ملا تړلې ده. غواړم چې دوی تاسو سره د خپل ابتدایي ژوند یو څو خبرې شیر کړي. تاسو ته هرکلی وو او ستاسو شکریا ادا کوو. الحمدلله د سن 84 کې چې کله زه د میټرک تعلیم نه فارغ شوم نو بیا چوٹا لاہور کی زمگا استاد محترم حضرت مولانا شفیق الرحمن صاحب اگئی سے ہمائے اوکال تیر کو او بیا غی نفس زا کوڑی کا لاڑم او پا کوڑی کی ما دور حدیث چی دین و آغا مکمل کا مختصر انداز کی او بہن میں ترین میں کی دے سن 84 ندا سفر پر بہن میں ترین میں پوری ماو کر او دے فراغت نفس بیا دل تکیمون پر یو جماعت کی شمالی بانڈی پر جماعت کی مسجد عثمان دا جماعت تم دے پائی کی مجھے شروع کر یہ وڑے وڑے کمرے نے یو قاری سے وہ یوزو نعیم قاری سے دمانڈ کئی ہے بیا مجھے پاگے کی تعلیمی سلسلہ شروع کر دو درے کال بعد بیا آغازائے جماعت تم بان تنگ سے تو رباڑی زیاد شو بیا مجھے دبار لبے سڑک شہزادہ کا کمر ہوں دے ازمہ کے مالک ہو آنے مجھے رازمہ کا واغستہ ہو پدے کی مجھے کار شروع کر الحمدللہ دا طویل سفر نن نہ ہم کال لے چھ دور حدیث تل تک شروع شوئے سہائے ستا اور مکمل علوم دے مدرسہ کی چیزیں اولا نواخ لے تر اتم درجے بورے دا مکمل متمنا خود اور الحمدللہ دے علاقی طلباء ہم دے سر سر دیر باج اوڑ دا ملک مختلف و علاقو طلباء دل ترازی اور باقی دل دل تمنا غید پار دا مدبخ دا کانی فینی دل مدرسہ کی انتظامات کری د طالب علمانو الحمدللہ ټول ضروریات دلته پوره کیږي. که د کانی پینی دي که نور ضروریات زندگی دي هغه ټول چې کوم دی مدرسه کې دننه د هغې کفایت کیږي او دلته به کېده مونږ مفت تعلیم ورکو مونږ هر شی شی مفت کتاب واچوئ چې ستاسو دا اداره چې ده په دې کې څومره طلبا استفاده کوي او د دې د اساتذو باره کې هم که لوګونه وضاحت وکړی شي د دې د بجټ باره کې څه مختصر نو زمونږ ناظرین او سامعین به استفاده وکړي. زمونږ جی الحمدلله دې وخت کې څوارلس استادان بلکې شپاړس استادان د حفظ سره دا موږ سره د ترسو تدریس کوي. په دې کې څلور کسان د حفظ دي او دا نور د کتابونو بعضي پکې مشترک دي. هیڅ حفظ هم پړای کتابونه هم پړاو او په دې کې 1,45,000 روپۍ زمونږ استادانو ماهانه تنخواه ده. دغسې اوسطاً 40,000-50,000 روپے بل دا ٹول کال چی حساب دی نو دا تقریباً دا دا بنگر بجمع بجلی ماہانا بل دی دغسې دا مطبخ
دریمو سنور لکرو خوب کوری زمگا ماهانا دکانی پینی خرچنه طلب اکرام دغس نور اخراجات وغیره او تقریبا دغس چه ست لک روپه ماهانا دا زمگا اخراجات دی ده مدرسی او دا الحمدلله طول پا وامی چنده بانی پورا کی گی دی علاقه خلق دی خطه خلق تعاون کی قمت دی زکات کی دی صدقاتو کی او آغا مدات او الحمدلله دلتا مونگا سرا دی کتابون استادان چی دی آغا خمانه لشی استادان دی او آغای دی مختلف و کنو نراجین و تسار و تکیر کو بجور ازان را سی و دی که مونسرا دی ضروبای مولانا فدلی سی چی آغا سابق وزیر تعلیم پاتشوی دی آغا مونسرا دلتا مدرس دی پا دی لگرانا وانچه وی چی دا طلبا خو والدین تاسو تاوالا کی جی جی دلتا چی سو اثرات آغای قبول کی آغا کور تا ہوئی خدا سے اس پروگرام ستاسو وی سارانا ششمائی چی والدین دیم راشی دا طلبا دیم پخپلا کی دلتا ناس دی او دای دی پخپلا کی دی دا مسائل یا غا تکالیف و بانے باسو کی نو دا آغی سارا با صفائدہ کی گی چی دا ادارے آغا آواز با مخی دی او نیخ پنے گا بانے پا آغی بانے سا اکس پریو دی دا سا پروگرام لری تاسو منگا خوچی دا سے کہو چی منگا دا سرپرستان دا کال پا کال کی دری واری را بلو یو چکل دا سیمائی بتیان ریزلٹ ہوزی نو پا آغی کیو پروگرام کہو او دا والدین منگا را وارو دا دی بچو ریزلٹ کو تخوا او دا دی کارکردگی او دا ټول بیا دا ششمائی بتیان او بیا سالانہ دستربندی زمانگا لکه پریاتون کی پنج تاریخ وانے مازیگر دا زیارت پر از ماسپخین دو بجی دا زیارت پر از دستربندی دا پدی که ختم بخاری دا قرآن مجید حفظ ختمون دی او نو دا ټول چی دی بیا پاگی که مونگا مهمانان دا والو اغیی پکی تقاریر کنی دی زی احوال بیانو اکثر زی پکی بجٹ ہم چی کلا بجٹ ہوزی نو بجٹ پکی بیان کم چی دورا زمانگا آمد دی او دورا زمانگا خرچ دی مونگا هر کال دا خپلی مدرسی بجٹ ہو باسی بس ما هم داتا چه دا زمونگا چه چه زکات را دیگره دمر زکات دی صدقات دمر دی نپلی صدقات دمر دی دا دمر دی بیا زمونگا اخراجات و تفصیل دا دی ماهانتن خواه دور دا بل دور دی دا مطبق دور خرچا دا هر میاشتی ریزلت مونگا استی دا دولو سو میاشتو ریزلت دا آمد او دا خرچ دا مونگا باقی دا بجت کپی پا شکل کی دا مدرسی چکم دا شورا میں بران دی غیط ورد چه دا تاسو الولی پدی کی تاسو ته غلطی ښکاری یا پدی کی سره مسئله نمونګه اها ک تاسو تفصیلات غواړئ نو ډیر تفصیلات به موږ سره رجسٹر وکړي خدا هغه اجمال له بطور نمونه دي زره موږ سره یو بجټ کافی پرته یې بل داده لګیا دي تیارې نمونګه هر کال چې کوم د خپل بجټ پېښ کو عوامو ته خپل بجټ ورکو چې دا کوم د شورا ممبران زمګه په 29 تاریخ باندې زمګه د شورا اجلاس ته او غیر پر موږ لري ګیاو دا دعوت نامې چې بار پرتی دي دا موږ شورا ممبران هغه ته دا بجټ هم بیان کړی چې امد هر دار څه بدې ته ورکو چې دا تاسو امد دې دمره خط دې دمره موږ بعد وخت موږ قرضدار یو موږ ته به درس دې وخت دوه قرضدار دې بعد وخت موږ سره بجټ کې پیسې موږ ته موږ سره بجټ کې پیسې شته لګو نه کې مو که په دې رڼا واچولا جی چې دا طلبه او ته موږ روحانی اجزا ورکو دا بدنی اجزا دا پارا اجکل چه دای دا دیده نا فارغ شی نو استاس سل ہے حمل لے آیا دای با پجومات کی صرف امامت کئی یا نور دا سو ست تجاویز گومنگ تا پڑا دا کول شی منگا خود دا تری بیکاری کنا چیز منگا خود تولی طالب علمانو تبو چی یو ٹیم دا دنیا کار کو یو ٹیم دا دین کار دکا چی تاسو دا عوامو دا صدقات او دا نفلی صدقات او زکات داغی حق ادا کوئی داغی حق دار چی او ٹیم جماعت کی یا مدرسہ کی جتا پڑھائی کوئی دابل ٹیم زال دنیای کاروبار کوئی تجارت کوئی ملازمت کوئی زمیندار کوئی اکثر تم طالب علمان داسی بھی چی یو وقت یو ٹیم وسر یو کار کئی بل ٹیم وسر پڑھائی کئی یا بازی جگہ امامت کئی وسر دکانداری کئی وسر بل داسی یو دنیا نوبار حال دین و دنیا جدا نہیں دی دا زمین تو بدقسمت ہی نہ دا انگریز تقسیم دے چگہ دین و دنیا جدا کری او د دې وجنه موږ په ابتدا کې چې کله د عمل جوړ شو مفتی شفیع صاحب او د مشران راجمه شو د هغه وخت حکومت ته تجویز ورکړ چې لسمه پورې به مشترک نظام تعلیم جوړ کړي او خپل بیا د هر چا په هر کسو کې نشته ته دي کسو مدرسې ته دي کسو کالج ته دي چې هر ته چې په زموږ د پد قسمتای نه د هغه وخت چې کم فوجي جرنیلانو او د هغه وخت بیوروکراتس هغه دې خبرې ته توجه وکړه دا طبقاتي نظام شروع شو موږ د طبقاتي نظام د سر قائل یو دا طبقاتي نظام د انګریز په دغه دا سوچ دا انگریز دے چې دا طبقاتی نظام یو مدرسې ته ځي بل به جماعت ته ځي بل به دی فلزي دا هغه ته تکوت ته تقسیمولو لپاره دا شی کړی دی زموږ مشران چې کله پاکستان جوړ شو زموږ په چې چیزې ولا پاتې لاله په دې خبر ډیر افسوس کړ چې دا تجویز مونږ وړاندې کوو اوسنی حکومت ته زموږ قائد جمعیت ولا دا فدرمان سي دغه خبرو دی جرنیلانو ته وکړه
چې تاسو چې مدرسو کې امینډمنټ غواړئ نو موږ خدا فارمولا د پاکستان د جوړولو په اول کې تاسو ته کړې وه چې تر لسمه پورې به مشترک نظام تعلیم جوړ کړو دی د دنیا به دواړه راجمع کړو او بیا آپله د لسم نه وروسته د هر چا خوښه ده که څوک مدرسې ته ځي که څوک جومات ته ځي که څوک کالج ته ځي یونیورسٹی ته ځي هر پله چې ځي خو تر لسمه پورې مشترکه نظام تعلیم جوړ کړو خو زمونږ د بدقسمتۍ نه چې پاکستان آزاد شه نو انګریز خپله کاش کرده پودا هم دلته پرېښده د دې وجې نه ملک ترقي وکړو او اوس هم هغه شی روان دی هغه شی او که په دغه ډګر باندې ملک روان وي نو ترقي نه ده ذلت طرف ته به هم روان وي تاسو لکه په دې رڼا واچوئ جی موږ چې په دې خپله زله سوابه باندې صوبه باندې یا په دې ملک باندې نظر اچو نو د مختلف مکاتب فکر سیاسي پارټۍ وجود لري او همدغسې په دینی نوم باندې هم مختلف سیاسي پارټۍ وجود لري بیا تر دې لپاره خورا شو چې د مسلکونو په حواله باندې هم دا ګربندي جوړه شوه تاسو د خپلو تجربو پر رڼا کې داسې څه وینئ چې په راتلونکي الیکشن کې دې دغه ټول دینی فکرونه سره یو ځای کینی او د مقابلې لپاره د میدان ته لاړ شي عوامو ته د معاشي سودار څه تجاویز وړاندې کړي زمونږ بچی د بدقسمتۍ نه زه دا غواړم چې زمونږ ملک کې زمونږ ملک چې په حقیقي معنی کې آزاد نه دی مفتي محمود رحمت الله علیه یو خبره کړې وه هغه ویلی وو چې دا ملک په بیا د آزادۍ یو جدوجہد غواړي زمونږ قیادت هم دا خبره کوي چې مونږ په حقیقي معنی کې آزاد نه یو زمونږ فیصلې د امریکا په چیچ کو اول تا نه فیصلې راځي په موږ مسلط کی د دې ځای د عوامو منډیټ ته بالکل احترام نه ملاوي لکه تیر الیکشن کې تاسو وکتل چې اوټونه چا واغستله پاس شو دغه چې زمونږ بدقسمتي ده چې زمونږ د عوامو حق رائے چې د عوامو کوم رائے دا دغه احترام نشته کچر د عوامو د حق رائے احترام په دې ملک کې شروع شند عمل په ترکیم شروع وره موږ هندستان د عرفا کې ملک هلته جمهوریت چې بس کم سړي له خلکو اوپر کا کوم مشر جی کا خدای کبد بس دا قومی فیصلی دی چې قوم کا میں فیصلہ وکړا نو پای کې د ملک خیر دی اچھا د وسلور کا سکینی او غد ملک فیصلہ کوي نو غب سنگ او چټول قوم یو فیصلو کې غب سنگ خرج دا خبره کوي چې دا ټول سیاسي پارټۍ په یو نمونه باندې منشور او دستور عوامو ته وړاندې کوي یو قسم خسته کاغذ لګولې لیکن عوامي سیاسي شعور نه محروم دي عوام بالکل بے خبر دي په دې باندې چې دا زمام ملکی زمادې علاقہ کې وسائل سنی او مسائل سنی او د وسائلو پر وړاندې کې بدا مسائل څنګه حل کیږي یعنی سیاسي ایجوکیشن نشتا ستاسو د مدارسو په حواله باندې سداسې نصاب سداسې تجاویز سداسې پمپلیټ ټایپ لرشي چې په دې کې دغه طلبا وتا د سیاسي ودې په حواله باندې د ملک چلولو په حواله باندې د منصوبو جوړولو په حواله باندې څه کار یا پروژه وی شته موږ هوځي دا سورچ د طلباو د ذهنیت خبره ده نو هغه موږ هغه ته واقعي دا لکه دا زمونږ د درلوم دی وبند چې کوم اصول دي او سیاسي ازادي معاشي استحکام او دا چې دی او د دین او دنیا یو ځای کول دین او دنیا نه جدا کول دا موږ د خپل طلباو له ذهن جوړو بل د فرقاوریت خپل طالبان ساتو چې د فرقاوریت شکار کیږي بنا دا فتنه ده او دا سازش ته او دا سازش ته غیر په مونږ کې راوسته ده زه بالکل جدي پر کواریت خاله او چې څوک پر کواریت ختمه ایجاد ملک دشمن پر کواریت کې ایجاد قوم محسن نه ده دا د قوم او د وطن د ملک دشمن ده ها یو عقاید دي عقاید په خو اختلاف شته ده نه عقاید خدا سي او منجمد شه نه چې لګره دي بلډینګ سلور دیوالونه نو دیوال له انکار نه کیږي باقي دي کې دنه کرسي دي ځای خي یا اغه ځای خي یا اپل خي ټیبل دي ځای خي په دې باندې سره کافر کیږي نه د اسلام نه اوسه نو لہذا په دې وړو وړو مسلو باندې د اختلافاتو شکار کېدل ټیک ته اختلاف رائے هر سړی لري خدای مطلب دا نه دی چې زه بیا هغه د وفاداتو د پاره استعمال او هغه د خپل جاګیر د پاره استعمال او باقي باندې خپل وفادات دا چې دوکانداري د خلکو ځان له کوله وکړي دي او زه د سخت خلاف یم مونږ د دې فرقاوریت طالبان ته هم درس ورکو چې د فرقاوریت شکار کیږي بنا ګرانه تاسو په معاشرتي کمزورو باندې یقینا نظر یو چې دا کلی پیداوار یو د نوې علاقې پیداوار یو دلته مختلف د زمانو راسې په موږ باندې غلط رواجونه موږ په ځان باندې فرض ګڼلې دي بالکل
بعضی خلق خصوصا پدی خبر تنقید کئی وی که دیو علماء خپل کردار پدی حواله کرد وړاندې که قوم ته ورسوم چې بای صفائی ضروری ده نو تش صفائی دزان نه ده د کور مخې ته نالۍ ګنده صفا کول پکار دي بې ځای شی پروت دی هغه ځای ته کول پکار دي په دې حواله باندې څه داسې تعمیري اصلاحي پروګرام هم دی ماشومانو ته وړاندې کول ضرورت شته او کنه ناس ټرسټ ورته وایي په دې کلي کې ناس ټرسټ هغه دا په دې کلي کې د قرآن مجیدونو پاڼې دا قیمتي کاغذونه دي د پاره هغې په دې فضا په ځای ډبي لګولي چې دا مقدس اوراق چې دی یا داسې عام کاغذونه چې هغې باندې حروف تهجی او دا لیکلی شوي نو باقي دا په هر محله کې هغې د پاره ډبي لګېدلي دي باقي دلته زموږ کلي کې نوجوانان دي نو هغوی داسې چې کوم ځایونو کې تیاري دي هغه یو تنظیم دی د نوجوانانو د هغوی په سرپرستی کوم چې هغوی دا لایټونه لګوي چې کوم ځای کې تیاري خلکو ته نو په دغه حواله بل دلته کې دغه ناس ټرسټ چې دی نو د وینې ډېر ښه کار کوي دا په دې کلي کې ګرځي او د خلکو نومونه لیکي چې څوک مریض ته وینه ورکوي نو هغوی بیا لګي او هغه زموږ خپل ملګري دي زموږ د مدرسې فضلا دي هغوی بیا هغه وینه چې کوم دی نو هغه کنټیکټ نمبر تا نه والي نو چې ده ته ضرورت شي نو تا ته به وایي چې دې کاکا ته ضرورت دی نو تا به بوزي تا نه به تازه وینه والي دله به هسپتال کې مفت فی سبیل الله ورکړي نو داسې سماجي خدمتونه الحمدلله زموږ ملګرو شروع کړي دي بچا خلک دا خبره کوي چې ما خوب لیدل په خپل مادری ژبه کې نه ورنه ژبه کې ماغه جی جی مناظر یاد ساتلې دي څه خلک دا خبره کوي چې چرې خلکو ته عام ولستا مورنه ژبه کې تعلیم ورکړی شي نو ملک ډیر زر خواند شي اوس یو ماشوم راغی تاسو خو څه نو هغه د قران په ژبه نه پوهیږي هغه په پښتو ژبه پوهیږي تاسو هغه ته د هغه صلاحیتونه په دوی شو کې تقسیم کړئ نمبر 1 چغه ول عربی زده کوي او بیا دغه ترانسلیټ کوي په پښتو کې انو دغه هغه پوهه په دوی شو کې داسې خبره داسې تجویز داسې راي ممکن ده چې موږ د عربی نصاب درس نظامي شو ته د دې په پښتو کې موږ ترجمه کړی وي او هغه په اتفاق راي سره شي نو دلته به خواندي کغه دینی ده او کغه دنیوي ده لکه په تیزی سره وده عمومي موږ په الحمدلله چې تعلیم ټول په پښتو ژبه کې ورکو په پښتو ژبه کې تعلیم ورکو چونکی قران مجید په عربی کې نازل شوی دی او حدیث په عربی کې دی نو د عربیت ګرامر زده کول او د عربی دغه زده کول دا چې ضروري ځکه که چېرې دا ګرامر طالب زده کړي او دا عربي زده کړي د قرآن غلطه معنا کوي دی بیا صحیح تشریح نه کوي غلطه تشریح کوي د دې نفع صرف مقصد دا دی چې دې په دې قرآن مجید کې غلطي ونی په دې حدیث کې غلطي ونی باقي زموږ ټول طالب په پښتو کې ورانه جبه کې مونږه سورۃ الدرس او تدریس کوو هغه په جبه پښتو جبه کې کوو د دې سره صلاحیتونه ډېر ښه پیدا کیږي بل د قرآن مجید او د احادیث دا علوم داسې دي چې دا یو غبي کمزوري طالب کوم ډېر استعداد پیدا کیږي دغه ته موږ خو اکثر د معاشري کمزوري خلک راځي لیکن بیا موږ مهنت موږ ډېر کوو دا غیر وجه نه الله پاک غین بیا سړی جوړ کی حالانکه موږ ته وجه پاتم کې 15 ځله پیل شین وای دې مدرسې ته چې کوم خین وغه انجینیر ډاکټر ایله بوځي موږ ته خدا کمزوري خلک راځي دا الله احسان چې بیا موږ زموږ ته روا وای صاحب ګندار استاد ناست استاد ته ټیم ډېر قدر کوي استاد ډېر مننه ډېر مننه